سلامونه مې در واخلئ کتونکو. زه یم راسره ډاکټر یوسف دی او راغلی یو ښایسته ډیم ته. لاست ټایم هم موږ راغلی یو خو د ویډیو جوړولو موقع نه وه میلاو شوې، خو دا وخت سپیشل د ویډیو لپاره راغلی یم تاسو سره د دې ډیم ښایسته سینیمیټک شاټ شیر کوم، ویوز درته ښیم، خوند ترې واخلئ او ویډیو در سره ډېره شریکه کوي.